ملګرو د ټالکینګ ټوم ګولډ رن گیم پلے را دا کورونه به جوړو ټولن لا کوم و تاسو را سره ویډیو مکمل ګورئ دا نن نن لا جوړ شو دا کورو نو لاندې په 1200 باندې بل به کولاو کو دا هم کولاو شو په 1900 باندې بل لا کولاو شو مکمل ټول دغه تیاروم ولا کور ولا تیاروم ډېر ښایسته کور دی تاسو کتلی شئ مونږ کولو کار به لګیا ری پیشو به کار کړي خپله چې کار برابر کړي تاسو به یې چک کړئ کورو پوڼی مو لګېدلی ډایمنډ را سره لږ کم دي 15 ډایمنډ مې نور هم خراب کړو ښایسته روان کړی دی او تقریبا ډایمنډ را سره مکمل ختم شو دا ډایمنډو ویډیو کتلو ډیره زیاته مننه.